بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې ان شاء الله موږ به ډسکشن کوو بلکې موږ به لیب باندې ډسکشن کوو. یو وړوکی شانته لیب به موږ څنګه کریټ کوو. دی خو ډیره دا ما څه فزیکل ماشین دی، دا یو وینډوز 7. په دې وینډوز 7 کې ما سره دلته ورچوال ماشین ما انسټال کړی دی، ویم ویر تاسو ویم ویر انسټالولی شئ، تاسو اوریکل هم انسټالولی شئ، خو فلحال ما اوریکل انسټال کړی دی. په دې اوریکل کې دننه ما سره 2 اپریټنګ سیسټم دی، یو ما سره سرور دی او یو ما سره وینډوز 7 دی. زمونږ سیناریو به داسې وي چې پر سرور باندې به زه مکمل اکټیو ډایرکټري انسټال کوم او ټول کال به موږ په دې باندې کوو، او په وینډوز 7 کې به موږ څه کوو، دا به موږ کلاینټس کریټ کوو. مخکې د دې نه یو خبر یاد وساتئ، کله چې تاسو په ویم ویر کې کار کوئ، ویم ویر کې نه، په ورچوال ماشین کې چې کله تاسو کار کوئ، په دې کې بای ډیفالت دې کې موږ سره نیټ انتخاب شوی وي. څه انتخاب شوی وي؟ نیټ مطلب دا دی چې نیټورک ایډرس ټرانسلیشن. تاسو به 2 ډیفرنٹ ماشین په خپلو منځو کې کمیونیکیشن څنګه کې 2 ډیفرنٹ نیټورک. که تاسو په ویم ویر کې ورچوال باکس کې 2 کلاینټس خپلو منځو 2 کلاینټس تاسو انسټال کوئ، دا به خپلو منځو کې کمیونیکیشن نه کوي. د دې وجه دا ده چې ځکه دا بای ډیفالت موږ سره په نیټ کې وي، دا به بیا موږ کنورټ کوو انټرنل نیټ ته. څنګه به یې کنورټ کوو؟ هغې لپاره به تاسو څه چلو کوئ؟ انیشلی اوریکل ویم ورچوال باکس مین آپشن ته به تاسو لاړ شئ، فایل باندې به کلیک کوئ، پریفرنس ته به تاسو راشئ. پریفرنس نه بعد به تاسو دلته نیټورک باندې کلیک کوئ او دلته به تاسو به خپل یو نیټورک کریټ کوئ. څه به کریټ کوئ؟ یو نیټورک به کریټ کوئ. د نیټورک باندې به ډبل کلیک کوئ، دې ته تاسو یو نامه ورکړئ چې هر یو نامه ورکولی شئ. لیټس زه ورته کوم چې مای انډرسکور نیټورک، ما دا یو نامه ورکړله. څه شو؟ تاسو هر څه نامه ورکولی شئ. دلته به تاسو سره کم یو نیټورک وي، هغه نیټورک به تاسو منشن کوئ. آیا په دې کې د ډي سی پي انیبل وي که ډي سی پي ډسیبل وي، دا به تاسو کریټ کوئ، دا به تاسو اوکې کوئ. دې نه بعد بیا څه چلو کوئ؟ هر یو وي ایم که غواړئ چې یو وي ایم د بل وي ایم سره کمیونیکیشن وکړي، دلته ما سره 2 وي ایم دي، یو سرور دی، یو 7 دی. که زه یو بل وي ایم کریټ کړم وینډو 8 او بل وینډو 10، که غواړم چې دا ټول په خپلو منځو کې کمیونیکیشن وکړي، زه به هر یو کلاینټ ماشین ته وي ایم ماشین ته ځم، په هغې باندې به موږ دا سیټینګ کوو. سیټینګ به هغه موږ څنګه کوو؟ دې خوا راشئ، دا ما سرور اوپن کړلو، دا کلوز کا. سرور نه به څه چل به وکړي؟ دلته به راشئ ډیوایس ته، ډیوایس نه بعد به راشئ نیټورک ته، نیټورک نه بعد به راشئ نیټورک سیټینګ ته. کله چې دلته تاسو راغلی، بای ډیفالت دلته موږ سره څه انتخاب شوي وي؟ انیشلی دلته موږ سره نیټ وي. څه انتخاب وي؟ نیټ. دا به تاسو راشئ، دا به تاسو نیټورک کوئ او دلته چې تاسو کم نیټورک کنیکټ کړی دی، مطلب هغه به تاسو انتخاب کوئ. صحیح شو؟ ما فلحال لین نیټورک کریټ کړی دی، دا به تاسو اوکې کوئ او دا به اوکې کوئ. دې نه بعد به تاسو راشئ چې تاسو کوم بل ورچوال ماشین دی، وینډوز 7 دی ما سره، وینډوز 7 ته به تاسو راشئ، ډیوایس ته به تاسو راشئ، نیټورک ته به تاسو راشئ، نیټورک سیټینګ اینډ فاینلی نیټورک، او دلته به تاسو څه انتخاب کوئ؟ لین نیټورک به انتخاب کوئ، دا به څه کوئ؟ دا به اوکې کوئ. دې نه بعد به تاسو څه چلو کوئ؟ دواړه ورچوال ماشین په خپلو منځو کې پینګ کوئ. که تاسو هلته ډي سی پي انیبل کړی وي، دلته بای ډیفالت موږ ته یو ډي سی پي سرور یو آی پي اساین کوي. څه به اساین کوي؟ یو آی پي. فلحال زموږ دلته کار نشته، یو منټ زه کنټرول سی لږ پریس کوم، کنټرول سی. صحیح شو؟ بس زما دواړه سیسټم تاسو ډسپلی کېږي. ښه، اوس به څه چل وکړو؟ که هلته موږ ډي سی پي انیبل کړی وي، دلته به زموږ دې لین کارت اټومیټیکلی یو ډي سی پي سرور نه یو آی پي اساین کړي. که هلته موږ ډي سی پي سرور ډسیبل کړی وي، تاسو به څه چل وکړئ؟ را به شئ فزیکل لین کارت ته، په دواړو وي ایم باندې رایټ کلیک به کوئ، پراپرټي ته راشئ، پراپرټي نه بعد به ټي سی پي آی پي 4 ته راشئ او کم نیټورک تاسو هلته منشن کړی وي په نیټورک کې، هغې نه به یو آی پي اساین کړئ. ما آی پي اساین کړی 10.0.99. کلوز کوئ او دې نه علاوه دلته خوا راشئ سرور ته، په سرور باندې یو آی پي اساین کوئ، ایترنیټ ته تاسو راشئ، ډیټیل باندې تاسو کلیک کوئ، آی پي ما اساین ده. خو فاینلی دریم سټپ به زموږ دا وي چې تاسو به فایروال آف کوئ، وینډو بټن فایروال دلته به سیم ډي فایروال به تاسو په دواړو باندې آف ساتئ، او چې کوم موږ سره پروفایل شیرینګ دی هغه به انیبل ساتئ. کمانډ به دلته ولیکئ پینګ 10.0.0.99. اول خپل ځان تاسو پینګ کوئ، کمیونیکیشن کېږي کنټرول پلس سی، او بیا راشئ سرور تاسو پینګ کوئ 10.0.0.100. کمیونیکیشن ګوډ کېږي. واپس راشئ د بل کمپیوټر ته، دلته که وینډو بټن پلس آر پینګ 10.0.0.100 خپل ځان کنټرول سی، کمیونیکیشن کېږي
او ping 10.0.0.99 بالکل ما سره کمیونیکیشن کیږي څه مسله پکې نشته دی کلیر شلو اوس دینه بعد به موږ څه کوو دینه بعد به تاسو که دا سیسټم مینیمایز کوئ دا تاسو مینیمایز کولی هم شئ هر څه کولی شئ خو اوس به موږ راځو دا موږ سره سرور دی د سرور باندې به موږ خپل کار کوو څه به کوو مکمل چې زموږ څومره کنفیګریشن وي هغه به زموږ په دې سرور باندې وي ښه نه already client نه دی کنه اصلي کې موږ سره دوه سیسټم دی مطلب یوازې ما فرش انسټالیشن په دواړو باندې کړی دی صحیح شو ما انسټالیشن کړی دی خو کلاینټ به اوس موږ جوړو ښه کله چې تاسو مطلب دا هغه کوي واپس دلته راشئ دا کلوز کوئ څه چل به وکړو موږ به راځو په دې سرور باندې دې باندې به اوس موږ فی الحال دا موږ سره سټینډ الون کمپیوټر دی موږ غواړو چې دې نه موږ څه جوړ کړو اکټیو ډایرکټري ډومین جوړ کړو موږ په راځو په دې سرور باندې به اکټیو ډایرکټري انسټال کوو ځان سره ولیکه هاو ټو انسټال اکټیو ډایرکټري کله چې تاسو اکټیو ډایرکټري انسټال کوئ څه چل به وکئ سرور مینیجر ته به لاړ شئ یو خبره یاد وساته زموږ MCSE مکمل چې څومره کورس موږ کوو MCSE په دې کې به موږ درې خبرې یاد ساتو سرور مینیجر باندې کلیک کا مینیج باندې کلیک کا او ټولز باندې کلیک کا دا به زموږ ټول MCSE به په دې کې دی نه اخوا به موږ نه ځو څه چل وکړو موږ اوس اکټیو ډایرکټري انسټالو د اکټیو ډایرکټري انسټالو دپاره به اولنی سټپ د موږ سره دلته مینیج باندې به تاسو کلیک کوئ مینیج نه بعد دلته موږ سره یو آپشن دی چې ایډ رولز اینډ فیچر دې باندې کلیک کوئ دلته ماته ویل چې بیفور یو بګین دا یو وړوکه شانتې ویزل د موږ ته خبره کوي چې په دې کې څه څه وي خو اسانه که ټایم له سره میلاو شو ویې ګوره خو اني هاو نیکسټ کا دلته ماته ویل شي چې رول بیس آن فیچر بیس انسټالیشن کوئ او کو ریموټ ډیسکټاپ سروس مطلب ریموټ ډیسکټاپ چې کوم بل ځای کې وي او خو موږ فی الحال رول انسټالو ورو باندې به کلیک کوئ دلته ماته ویلی شي چې دا تاسو په کم کمپیوټر باندې انسټالوئ زه ورته فی الحال وایم مطلب چې ما سره په همدې کمپیوټر کې دی خو دلته ما یو غلطي کړې ما ته د کمپیوټر نه سوري زه د کمپیوټر نامه لږ چینج کوم ځکه دا به موږ ته لږه مسله وکړي ښه ده خیر که زه دلته دا لږ مینیمایز کړم دی خو تاسو لږ وګورئ دا هم زه لږ مینیمایز کړم زه دلته رایټ کلیک کوم ما چې دلته هغه پرسنلایز شته دی زه کمپیوټر نامه چینج کوم هغه نه وي هغه هم تاسو دې ځای نه انیبل کولی شي او که تاسو مطلب بل ځای نه انیبل کوئ زه به دا کینسل کوم کمپیوټر نامه چینج کوم لوکل سرور باندې به تاسو کلیک کوئ دلته کمپیوټر نامه کمپیوټر نیم دی دې باندې به تاسو کلیک کوئ او چینج باندې به کلیک کوئ کمپیوټر باندې یو نامه ورکوم لیټس زه دې ته نامه ورکوم ډي سي نه مطلب دا به زما ډومین کنټرولر وي صحیح شو دا به زه اوکې کوم سیسټم ریسټارټ کېدل غواړي دا د لږ ریسټارټ شي دا به زه کلوز کوم دا به زه ریسټارټ کوم دې نه علاوه زه به دا لږ مینیمایز کوم سوري د وینډوز 7 ته ماته لږه نامه چینج کول پکار دي ځکه دا به بیا مخکې زموږ په کار راځي کله موږ کلاینټ کریټ کوو دا به زموږ په کار راځي او وینډوز 7 ته خو نامه چینج کولی شي پرسنلایز ته راشئ تاسو ایگزیکټلی right click my computer property APC باندې ورکوم دې ته به زه نامه ورکوم هغه موږ سره DC شلو دې ته به زه PC1 نه CLIENT کلاینټ نمبر ورکوم صحیح ده څه مسله خو نشته ځکه دا به موږ کلاینټ جوړو ښه جي ګوډ دا کلاینټ 1 دا زموږ کلاینټ 1 دا به زه اوکې کوم دا به زه ریسټارټ کوم او دا به زه راشم دا به کلوز کوم دا به خپل ریسټارټ کیږي موږ به واپس راشو دلته خپل کار ته څه چل به وکړو موږ پاسورډ زما د خان @123 دا انټر شو اوس موږ راځو په دې سیسټم باندې اکټیو ډایرکټري انسټالو
ښه جي اکټیو ډایرکټ انسټالول دپاره به تاسو څه چلو کوئ سرور منیجر باندې به کلیک کوئ مینیج باندې به کلیک کوئ تاسو ایډ رولز اینډ فیچر ښه دلته ماته ویل چې لږ ویټ وکړه چې اصلي کې زموږ دا کلیکشن وکړي دا وکړو دا موومنټ کیلي سرور منیجر لوډ کیږي لوډ کول نه بعد به موږ هغه کوو صحیح شو زه فلحال دا اوکې کړم یو 2 سکنډه ویټ به ورته وکړو موږ سره ډیټا کلیکشن وشي آی تھنک وشولو نه دی شوی نیکسٹ دا به هم نیکسٹ کوي سرور سلیکشن دی په همدې سیسټم باندې کومه ډومین کنټرول دی زما دا به نیکسٹ کوي دلته موږ کوم سروس انسټالو اکټیو ډایرکټري ډومین سروسز دی باندې به تاسو چیک ولګوئ صحیح شو دلته اصلي کې اکټیو ډایرکټري ته یو څو فیچرز پکار دي یو څو رولز پکار دي مطلب ایل ډي ایس دی چې کوم موږ ایل ډیپ ویلو دې نه علاوه موږ سره ډي ان ایس ضرورت دی ویم فیچر کم فیچر ته به کړی خپل ځان ته انسټال کا دې نه مخکې موږ سره په 2008 کې بای ډیفالت به دې فیچر نه انسټالول موږ به فیچر مینولی انسټالول صحیح شو تاسو دلته بل یو سرور هم انتخابولی شو خو فلحال زموږ ای ډي ایس سره کار دی نیکسټ کوي ها سوري که زه دې خوا ګورئ که خیلی کړي که موږ غواړو موږ سره په دې مای سرور باندې ریموټ ډیسکټاپ ایکسپیرینس نشته دی که موږ غواړو چې موږ سره هغه شي فلحال دې هم تاسو چیک ولګوئ او دا هم دې باندې هم ایډ کوئ او څه چلو کوئ نیکسټ کوئ دا به هم نیکسټ کوئ دلته یو آپشن دی ریسټارټ د سرور اټومیټیکلی اف ریکوایرډ ښه خبردار چې دې ته موږ چیک ولګوو اکثر موږ سره دا وي موږ یو څه انسټال کړو هغه ریسټارټ کول ته ضرورت وي خو موږ ریسټارټ نه کړو بیا هغه موږ ته ریکوایرډ ریزلټ نه راکوي خو ښه خبردار ورته یم که ضرورت ورته وي ریسټارټ یې کړه دا انسټال کوئ دا به تقریبا 3 منټه ټیم ولي دا به انسټال شي په مایکروسافټ پلیټفارم کې اکثر داسې وي اکثر مطلب چې تاسو کوم یو فیچر انسټالوئ هغه به څه کوئ هغې نه بعد به هغه تاسو خامخا سیسټم ریسټارټ کوئ ښه دی خو دا زما وینډو 7 دی کلاینټ دی دې نه به موږ کلاینټ جوړو کلاینټ به موږ څنګه جوړو که ځان سره سټیپ لیکي مطلب که زه فلحال راشم د دې چیک کومه دا ما سره په ور ګروپ کې وي که لیټ چې تاسو یو ماشین کله کلاینټ ته ایډ کوئ هغې طریقې کار دا دی چې تاسو به څه چلو کوئ رایټ کلیک مای کمپیوټر باندې په کلاینټ ماشین باندې که هغه تاسو سره وینډو 7 وي ایکس پی وي 10 وي که هر یو وي پراپرټي ته به تاسو راشئ او اکټیو ډایرکټري به هلته خیر مطلب چې تر څو انسټالیږي هغه سیټنګ به زموږ به لږ ټایم به چټ شي زه به سټیپ دلته الریډي وکړم صحیح شو ښه څه لیکلي دي دا موږ سره دلته ور ګروپ کې دی زه به مطلب چینج سیټنګ باندې به کلیک کوم چینج سیټنګ نه بعد به دلته چینج باندې کلیک کوم صحیح شو دا اوس وګوره دا موږ سره ور ګروپ دی که نه ور ګروپ که تاسو دا ماشین ډومین ته کنورټ کوئ دلته بیا موږ ډومین کلیک کړو او باقي چې کوم یو ډومین سره تاسو دا ایډ کوئ abc.com وي bbc.com وي خان.com وي هر څه چې تاسو کوم ډومین وي هغه تاسو دې ځینه به دا تاسو ایډ کوئ فلحال زه راځم اول خپل دا اکټیو ډایرکټري موږ انسټال کړو دا موږ پرومپټ کړي هغې نه بعد به انشاءالله دا موږ کلاینټ کریټ کوو خو سټیپس دلته سیم دي په هر یو وینډو باندې XP 7 8 10 په ټولو باندې دا دي ایون په سرور باندې هم همدا سټیپس دي ښه جي دې خوا وګورئ کله چې تاسو اکټیو ډایرکټري انسټال کړئ اټومیټیکلی سیسټم به ستاسو ریسټارټ کیږي زموږ سیسټم دا اوس ریسټارټ کیږي ریسټارټ کېدلو نه بعد به موږ څه چلو کړو دا به موږ پرومپټ کړو دا زموږ کلاینټ دی د وینډو 7 نه به موږ کلاینټ جوړو
کنټرول ډیلیټ تاسو پریس کړئ دلته زمونږ یوزر نیم ایڈمنسټریټر دی پاسورډ دی خان @123 په سرور کې به ښه جي دی خو ګوره زمونږ سیسټم ریسټارټ شولو کنټرول پلس ډیلیټ زه پریس کوم زمونږ یوزر نیم دی خان @123 دا به زه انټر کړم بالکل کلاینټ ماشین داسې وي موږ به په سرور باندې دا انشاءالله خیر دی راځو دا خو فی الحال ما سرور انسټال کړلو خو سرور موږ سره څه دی مکمل سرور نه دی اکټیو ډایرکټري خو به موږ دې باندې پرومپټ کوو کله موږ اکټیو ډایرکټري مکمل پرومپټ کوو هغې نه بعد به څه چلو شي هغې نه بعد به دا به مکمل پاورفول شي اوسه پورې دې څه هغه اختیارات هغه پاور نشته دی د کلاینټ ماشین او کلاینټ ماشین خو داسې وي تاسو به خامخا دا یو ځل آن کوئ چې سیسټم آن نه وي هغه موږ سره کار نه کوي ښه دی خو ګډ یم زمونږ سیسټم ریسټارټ شولو دې باندې اکټیو ډایرکټري موږ انسټال کړله خو کله چې تاسو اکټیو ډایرکټري انسټال کړئ هغې نه بعد موږ سره یو بل آپشن وي هغه به موږ پرومپټ کوو انیشلی که مطلب که تاسو سرور 2008 باندې کار کوي هلته موږ سره یو کمانډ او ډي سی پرومو مطلب هغې کمانډ په ذریعه باندې موږ اکټیو ډایرکټري پروموټ کوله هغه موږ مخکې انسټال کوله خو په سرور 2000 بالکل نوټیفیکیشن ته که تاسو انیشلی دا موږ سره 3 آپشن راکوي که تاسو خپل یو اکټیو ډایرکټري پروم کوئ موږ سره 3 آپشن راځي ښه سمپل دی نوټیفیکیشن باندې به تاسو کلیک کوئ خو کله چې په سرور باندې موږ یو رولز انسټالو زموږ سرور دا به هیوي کیږي صحیح ده دا به مطلب موږ سره اضافه سپیس هم نیسي ښه که دلته موږ لاړ شو څه لیکلي دي پروموټ دس سرور ټو ډومین کنټرولر اوسه پورې دا موږ سره ډومین کنټرولر نه دی صحیح شو دا به موږ څه چلو کوو دا به موږ پرومپټ کوو د پروم نه بعد دلته موږ سره 3 آپشن راځي چې ایډ ا ډومین کنټرولر ټو ان ایگزیسټنټ ډومین کله موږ ای ډي سی باندې ان شاء الله ډسکشن کوو دا آپشن به هغه کوو بیا موږ سره د ایډ ا نیو ډومین ټو ان ایگزیسټنټ فورست څه ته ویلی شي فورست باندې موږ کار نه دی کړی خو زه څه چل کوم ایډ ا نیو فورست زه به دې باندې کلیک کوم په دې فورست کې مطلب ماته ویلی شي چې روټ ډومین نیم راکړه ډومین نوم به همیشه لپاره زموږ هر څه نامه کیدلی شي خو څه چل به وي دې کې به ډاټ خامخا به وي ډاټ به پکې څه وي خامخا زه لیټ دې ته نامه ورکوم park.edu.pk دا نامه لږ یاد ساته صحیح شو park.edu بلکې یو اسانه به ورکړم دا کینسل کا زه به ورکړم google.com صحیح شو څه مسله خو نشه په دې نوم کې تا ته google.com مطلب دا زمونږ څه شولو دا زمونږ ډومین شولو نیکسټ دلته موږ سره فورست فنکشنل لیول دی اف اف ال دی او ډومین فنکشنل لیول ډي اف ال دی فی الحال دا په همدې کې پرېږدئ ډومین نیم سیسټم د ډي ان ایس دی او دلته موږ سره یو آپشن دی ګلوبل کیټالاګ دې ته ویلی شي مطلب چې دا ډومین کنټرول سره به فول اختیارات وي کله چې بیا دې نه بعد موږ اډیشنل ای ډي سی انسټالو یا آر او ډي سی ریډ اونلی ډومین کنټرول موږ انسټالو دې نه موږ د اختیارات اخیستلی شو خو فی الحال اول انیشلی چې کوم دا اولنی ډومین کنټرولر دی دې سره به فول اختیارات وي پاسورډ به موږ ورکو دا پاسورډ څه لپاره استعمالیږي کله چې موږ بیک اپ الو بیک اپ او د هغې ریسټوریشن کوو دې لپاره به موږ دا پاسورډ پکار وي پاسورډ زه هماغه ورکوم خان @123 او دلته هم تاسو یو پاسورډ ورکئ ضروري نه ده چې دا پاسورډ تاسو ورکئ دلته تاسو هر یو پاسورډ اساین کولی شي خو داسې پاسورډ چې دا به تاسو نه ایر نه وي
دا موږ سره ډیلیګیشن پکار دی ډي ان اس مطلب ډي ان اس اس ریکوایرمنټس پکار دي ته بس ډیلیګیشن به موږ ورکو ډیلیګیشن پیژنې څه ته ویلی شي ډیلیګیشن بالکل دلته مطلب دا چې اکټیو ډایرکټري د موږ سره د ډي ان اس ریکوایرمنټس پکار دي ډي ان اس ورته پکار دي ډي ان اس ته به موږ اختیارات ورکو د اکټیو ډایرکټري اکټیو ډایرکټري باندې چې کله تاسو ډي ان اس انسټال نه کوئ بغیر د ډي ان اس نه اکټیو ډایرکټري از نتھنګ دا یو خبر یاد وساته نیټ بایوس نیم د زمونږ ګوګل دی بالکل ګوګل دی نیکسټ دلته کله اکټیو ډایرکټري موږ انسټالو موږ سره د 3 فولډرز کریټ کیږي ډیټابیس فولډر دی لوګ فایل دی او اسیس والیوم فولډر دی دې باندې ته موږ ډسکشن کړی یو موږ سره یوزر سیشن دی او بل موږ سره پالیسیز دي نیکسټ دا هم نیکسټ کوي دا پری ریکوزټ چیک کوي که مطلب موږ ته څه پاتې وي موږ ته به آپشن راکړي خو که زموږ مکمل ریکوایرمنټس 100% کمپلیټ وي دا به موږ ته څه راشي ار پری ریکوزټ چیک بس سمپل دا تاسو څه کوئ انسټال کوئ کله چې دا موږ انسټال کوو دا تقریبا موږ نه به 3 منټه ټیم والي هغې نه بعد دا سرور مکمل اختیارات شو دلته اوس دې نه بعد به موږ څه چل کوو که زه د وینډو 7 ته راشم دې نه بعد به موږ څه چل کوو دی خو وګوره دا به ما سره څه وي دا به ما سره یو سویچ وي او دلته به ما سره یو کمپیوټر وي دا چې کوم کمپیوټر باندې ما ډي سي دې ته ما نامه څه ورکړې ده ډي سي ډومین کنټرولر ډي سي او دې سره به دلته دې سویچ سره به دلته کمپیوټرز کنیکټ وي څه به کنیکټ وي کمپیوټرز به مختلف کمپیوټرز به کنیکټ وي وینډو 7 وینډو ایکس پی وینډو 10 هر څه کېدلی شي او دا به موږ د سویچ سره کنیکټ کوو دا به دلته سویچ سره کنیکټ کوو کله چې دا موږ سویچ سره کنیکټ کړو اول سټپ خو موږ اکټیو ډایرکټري انسټال کړه ډومین کنټرولر هم شلو زموږ د ډومین کنټرولر نوم څه دی google.com بیا به زه څه چل کوم بیا به هر یو سیسټم ته زه راځم دلته فزیکل سیسټم ته خو دا سیسټم به موږ پاور آن کوو دا به لګو دا به بای ډیفالټ دا موږ سره ټول کمپیوټر په ور ګروپ کې وي دا به موږ کنورټ کوو څه ته ډومین ته به کنورټ کوو اول به زه راځم دا به کلاینټ جوړوم ډومین ته به څنګه کنورټ کیږي کله چې دا پی سي موږ کلاینټ ته کنورټ کوو کلاینټ اتوماتیکلی دا ډومین سره کنیکټ شي زه به راشم دا پی سي به هم کلاینټس کما او دا پی سي به هم زه کلاینټ کما د چا کلاینټ به کوم بی د ډومین کنټرولر د ډومین کنټرولر نوم څه دی google.com صحیح شو څه مسله خو نشته دې پورې ګوډ دې نه بعد به موږ څه چل کوو دلته به راځو دلته اکټیو ډایرکټري دلته مکمل سنټرلایز منیجمنټ به زموږ دې ځای نه کېږي که زه یوزرز کریټ کوم که زه ګروپس کریټ کوم که زه پالیسي کوم که زه ګروپ پالیسي اپډیټ کوم هر څه زه کوم د یو کمپیوټر باندې به یو سرور باندې به زه کوم هغه لاندې فرض چې ما سره څومره کمپیوټرز دي لس کمپیوټرز دي 100 کمپیوټر دي او کوم ملیون کمپیوټرز دي په ټول باندې به دا څه کېږي اپلای کېږي څه مسله خو نشته دی اوس پوینټ کلیر شو کنفیوژن ختم دی که ذهن کې خیر څه کنفیوژن وي وړوکی پوینټ کنفیوژن تپوس وکړه ښه بیا به زه څه چل کوم موږ به دلته راشو اکټیو ډایرکټري کې به زه یو یوزر کریټ کړم لیټس ما یو یوزر کریټ کړلو دا دلته به زه یو یوزر کریټ کړم لیټس ما یو یوزر کریټ کړلو ABDU عبدالله اوس د عبدالله کولی شي چې په دې کمپیوټر هم لاګین شي په دې کمپیوټر هم لاګین شي په دې کمپیوټر هم لاګین شي خو په هغه کمپیوټر به لاګین کېږي چې کم د دې کلاینټس وي کم د سرور کلاینټ وي که لیټس دلته ما یو بل کمپیوټر دی هغه د ور ګروپ سره کنیکټ شوی دی دا کمپیوټر د ور ګروپ سره کنیکټ دی خو دا کلاینټ نه دی دا پی سي کلاینټ نه دی څه چل به کېږي آیا په دې به عبدالله لاګین کېدی شي عبدالله په دې باندې نشي ځکه دا موږ سره کلاینټ نه دی دا موږ سره په ور ګروپ کې دی ګوډ ښه آی تھنک زموږ اکټیو ډایرکټري مکمل انسټال شوله سیسټم ریسټارټ کېږي هغې نه بعد به موږ څه چلو کوو راځو دا وینډو 7 کلاینټ جوړو که تاسو وینډو ایکس پی کلاینټ جوړوئ 7.8.1.10 یا ایون تاسو سرور سټیپ د ټولو دپاره سیم دي لږ ویټ وکړو چې سیسټم موږ سره اپ شي
ښه جي سیسټم زمونږ ریسټارټ شو کنټرول ډیلیټ سوري دلته پاسورډ خان @123 اوس کله چې تاسو لاګین کیږئ په ډومین ته څه چل به کوئ تاسو به خپل د چې کوم ډومین نوم وي هغه به لیکئ او سلیش ایډمنسټریټر به تاسو لیکئ دا مکمل زمونږ اکټیو ډایرکټري انسټال شوله اوس موږ ته به څنګه بدلېږي چې په دې کمپیوټر باندې زمونږ اکټیو ډایرکټري انسټال ده که اکټیو ډایرکټري انسټال نه ده لاست لیکچر کې دې باندې موږ ډسکشن کړی اول دا چې موږ سره هغه 3 فولډرز کریټ کیږي په وینډوز کې هغې نه علاوه تاسو به سرور منیجر ته راشئ ټولز باندې به کلیک کړئ دلته وګورئ موږ سره دا 15 اکټیو ډایرکټري ایډمنسټریټیو سنټر اکټیو ډایرکټري ډومین اینډ ټرست دا ټول به موږ سره انسټال شوي دي نه موږ ته پته لګي چې دا موږ سره ډومین کنټرولر دی اوس یو کلاینټ ماشین به تاسو څنګه کریټ کوئ د کلاینټ ماشین لپاره به تاسو فرست اف آل څه وکئ یو وینډوز 7 ایکس پی وینډو 10 هر یو هغه به تاسو لاګین کړئ هغه چې کله تاسو لاګین کړئ هغې نه بعد به څه چلو کوئ را به شئ دلته رایټ کلیک مای کمپیوټر په کلاینټ ماشین باندې پراپرټي ته به تاسو راشئ پراپرټي نه بعد به دلته لاندې راشئ چینج سیټینګ ته دې باندې به تاسو کلیک کړئ چینج سیټینګ نه بعد به دلته زه چینج باندې کلیک کوم او دلته به زه ډومین باندې کلیک کوم ډومین نیم څه دی ما سره google.com او مور ته به راشم په مور باندې به زه کلیک کوم او دلته چې کوم زموږ ډي ان ایس سفکس دی ګوګل زه به دا ولیکم کله چې زه دا اوکې کوم دا به ماته یو ایرر راکړي دا به هم اوکې کوم دا به هم اوکې کوم چې کله موږ دا اوکې کړو دلته په کار چې دا موږ ته یو ایرر راکړي دا ایرر لږ پړاو کې څه لیکلي دي مطلب دا دی چې ستا کلاینټ ماشین او اکټیو ډایرکټري دا په خپلو میانځو کې کنیکټ کیږي نه کمیونیکیشن نشي کیدلی خو کمیونیکیشن د څه وجې نشي کیدلی موږ د کلاینټ ماشین ته ډي ان ایس نه دی ښودلی څه چل به وکړو زه فلحال لازمه دا نه کینسل کوم زه دلته راځم اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سینټر ته راځم کلاینټ ته به تاسو خامخا ډي ان ایس ښیوئ څه به ښیوئ ډي ان ایس او ډي ان ایس کې به کوم آی پي ښیوئ ستاسو د سرور چې کوم آی پي د ډومین کنټرول دی هغې آی پي به تاسو زموږ ډي ان ایس آی پي څه ده exactly دا 100 چې زه دا واپس اوکې کوم او دا کلوز کوم ډي ان ایس سرور ما آی پی اساین کړل دا هم زه کلوز کوم واپس دلته زه اوکې کوم ان شاء الله دا به خپله کنیکټ شي کله چې دا تاسو کنیکټ کړئ دلته به تاسو نه د یوزر نیم او پاسورډ وغواړئ دا به ستاسو د ایډمنسټریټر یوزر نیم وي ستاسو چې څوک نیټورک ایډمنسټریټر دی یا مکمل ایډمنسټریټر دی د هغه یوزر نیم دی دا خو فلحال ما سره یو ماشین دی اوس یو ارګنایزیشن کې 100 اف کمپیوټر دی او ته هر یو ماشین کلاینټ کې ایډمنسټریټر ته به کار کوي چې راشه خو دې لپاره بیا موږ سره یو طریقه ده هغې ته ویلی شي پرسټیجنګ دې ته ویلی شي چې موږ به یو یوزر ته یو اختیار ورکړو لیټس ما ته اکټیو ډایرکټري کې یو یوزر دی عبدالله ته به زه دا اختیارات ورکړم په ډومین کې چې ته یوازې یو کلاینټ سیسټم ډومین سره کنیکټ کولی شي او هغه واپس ته ریموف کولی شي صحیح شو خو فلحال به زه دلته یوزر نیم ورکړم ایډمنسټریټر ADMINISTRAT ایډمنسټریټر او پاسورډ یې خان @123 کله چې تاسو یو ماشین ډومین ته انسرټ کوئ یا د ډومین نه ریموف کوئ موږ نه به د ایډمنسټریټر پرویلیج غواړي په دواړو کې صحیح ده ویلکم ټو google.com ډومین زه به دا اوکې کوم او که زه دا کلاینټ دا سیسټم مکمل څه شولو دا کلاینټ شولو زمونږ اوس موږ ته به څنګه پته لګي چې دا موږ سره کلاینټ دی د دې څه فنکشن دی زه فلحال لازمه دلته سرور ته واپس سرور ته په سرور کې موږ ویلو چې موږ په 2 طریقو باندې یو یوزر کریټ کولی شو په څو طریقو باندې په 2 طریقو باندې فلحال 3 طریقې خو الریډي موږ ویلي په څلورمه طریقه نن لیکچر کې انشاءالله څلورمه پنځمه شپږمه اومه طریقې باندې موږ ډسکشن کوو اکټیو ډایرکټري یوزر اینډ کمپیوټر ته زه راغلم دا اوس وګوره دا او هغه الریډي 3 طریقې خو موږ کړي دي هغه خو به تا ته یاد دي بالکل نن راځو ټمپلیټ او چې کوم ډیس فایل د هغې باندې ډسکشن کوو خو فعلا ماته یو یوزر پکار دی کله چې تاسو اکټیو ډایرکټري انسټال کوئ دلته موږ سره یو 3 آپشن راځي اول د موږ سره په دې ښه دې باندې ډسکشن کوو دلته موږ سره بلټن دي او به کومه کال کومه
ښه جي که دلته اصلي کې دا google.com دا زمونږ مکمل ډومین کنټرولر دی google.com باندې که زه ډبل کلیک کوم دلته موږ سره 5 آپشن راځي اول د موږ سره بلټن کمپیوټرز ډومین کنټرولر فورن سکیورټي پرنسپل مینج سرویس اکاونټس او موږ سره د بل یوزرز دي په دې بلټن باندې ډسکشن کوو چې بلټن څه ته ویل شي که دې باندې زه ډبل کلیک کوم موږ سره چې څومره څه وي یوزرز وي یوزر ګروپس وي سوري ګروپس وي بلټن ګروپس وي هغه ټول دلته موږ سره دلته موجود وي که خیر یې کړی په کلاینټ کې موږ سره دا ګروپس لږ کم وو تقریبا آی تھنک 9 او که 10 وو خو دلته موږ سره ګروپ لږ زیات دي بیا د هر یو ګروپ خپل یو فنکشن وي موږ سره بیک اپ اپریټرز دي اکاونټ اپریټر دي ډسټریبیوټر سی ام اس یوزر دي هایپر وی ایڈمنسټریټر دي هایپر وی باندې ان شاء الله ډسکشن کوو موږ سره مختلف دا یوزر دي چې کله ته یو باندې کلیک کا او د ایکسپلینیشن ته راشه دا لږ چک که تاسو د دې مکمل خپل ایکسپلینیشن چک کولی شئ او چې کوم ګروپ ممبر دي صحیح ده بلټن ګروپ کې خو څه مسله نشته دی بیا واپس که دی خو موږ کمپیوټر ته راشو په کمپیوټر کې موږ سره هغه ماشین ډسپلی کوي چې کوم کلاینټس ماشینز وي اوس دې ډومین موږ سره ډومین کنټرول سره څومره کلاینټس ماشین کنیکټ وي هغه ټول به دلته موږ ته ډسپلی کېږي صحیح شو تا نه یو تپوس کوم ګورم چې سټډي دې کړی دی که نه یې کړی په کلاینټ کې به ما ته څنګه پته لګي چې د ور ګروپ کې څومره سیسټم یې کنیکټ دي ور ګروپ ختم شوی دی او تا ته پته نشته دا څنګه چل دی مخامخ کم ځای کې ته ما ته ووایه جی واي کې کم ځای کې خالي خو ګورم کلیټ سه موږ یو ور ګروپ چې کوو چې ور ګروپ کې موږ سره څومره ډیوایسز کنیکټ دي څومره کمپیوټر کنیکټ دي صحیح شو څومره کمپیوټر سره کمیونیکیشن کول شم دی باندې به ډبل کلیک کی مای نیټورک باندې به ډبل کلیک کی صحیح شو د موږ سره نمبر اف کمپیوټر راغلی چې پی سي 1 پی سي 2 پی سي 5 پی سي دا ټول راغلی وي صحیح شو خو فلحال موږ سره نشته ځکه دا د کلاینټ ممبر دی زه به دا کلوز کما که تاسو دا یو سیسټم مطلب فلحال کنیکټ دی سره کلاینټ ون خپل ځان شو کړی دی که موږ په ډومین کې چیک کو چې د ډومین سره څومره کلاینټس کنیکټ دي مطلب تاسو په ارګنایزیشن کې څو کمپیوټر کنیکټ دي هغه ټول به دلته موږ ته ډسپلی کیږي او نه ګور اصلي کې چې اکټیو ډایرکټري یوزر ان کمپیوټر د تاسو راشي google.com باندې به ډبل کلیک کړئ دلته اول موږ سره بلټن دی په بلټن کې خو موږ سره ګروپ دی بیا موږ سره لاندې کمپیوټرز دي که زه یو بل ماشین یو بل کلاینټ کریټ کړم هغې نامه به دلته راشي او دلته به یې ټایپ راشي صحیح شو ایون تاسو پرنټر هم کنیکټ کولی شئ دې سره کمپیوټر خو څه مسله نشته دې نه علاوه موږ سره یو بل آپشن د هغې ته ویلی شي ډومین کنټرولر ډومین کنټرولر ویلی شي چې تاسو په ارګنایزیشن کې څو ډومین کنټرولر دي فلحال ما سره یو دی هغې نوم دی ډي سي ډومین کنټرولر ټایپ کمپیوټر دی ډي سي ټایپ مطلب جی سی دی جی سی ویلی شي ګلوبل کیټالاګ او مطلب موږ سره چې کوم دی دلته ډیفالټ سایټ دی مطلب دا اولنی سایټ دی کله چې بیا دې نه بعد موږ سره اے ډي سی ارګنایزیشن کې موږ مختلف اے ډي سی اډیشنل ډومین کنټرولر آر او ډي سی او مختلف وي بیک اپ دپاره به بیل وي هغه ټول لیست به دلته موږ ته ډسپلی کیږي کله د دې زه یو بیک اپ والم زه اے ډي سی ډپلوی کړم د داسې ریفریش کړم دلته به ما ته راشي چې کمپیوټر نامه به راشي ټایپ به راشي او ډي سی ټایپ به راشي صحیح شو څه مسله خو نشته دی ها دین علاوه دلته موږ سره فورن سکیورټي پرنسپلز دي دا موږ سره سکیورټي پیرامیټرز دي سکیورټي لپاره دا دواړه استعمالیږي مانیج سرویس اکاونټس دا دواړه موږ سره د یو خاصه یو پروتوکول دی نامه ما نه یې راشوله هغې باندې دا کار کوي موږ سره چې څومره سرویسز دي ایس آر وي فایلونه چې کوم یو دي هغه ټول دلته کار کوي بیا دې نه علاوه موږ سره دلته یوزرز دي دلته به موږ خپل یوزرز کریټ کوو یوزر زه راځم زه یو یوزر کریټ کوم مطلب رایټ کلیک به کو دلته څه لیکلی دي ډیلیګیشن کنټرول نه دی فایند هم نه دی نیو باندې به زه کلیک کوم نیو باندې که زه کلیک کوم کمپیوټر خو نه دی موږ سره کمپیوټر به موږ مخکې کریټ کوو یوزرز زه به یوزر باندې کلیک کوم یوزر ته به موږ یو نامه ورکړو لیټ یوزر ته ما نامه ورکړله اوس USMAN عثمان او لاست نیم فلحال یو دی خو لاګین به سی وي کله چې د عثمان لاګین کېږي
usman@google.com داسې به لاګین کیږي یا ګوګل به ولیکي سلیش عثمان به ولیکي. دا موږ سره دوه طریقې دي. که تاسو په وینډو 2000 کې کار کوئ تاسو به اول د ډومین نوم لیکئ ګوګل بیا به سلیش عثمان لیکئ او که تاسو آنورډ کار کوئ usman@google.com دا به تاسو لیکئ. صحیح شو. دا به موږ نیکسټ کوو. دلته به موږ پاسورډ ورکو. پاسورډ تاسو هر څه ورکولی شئ. زه پاسورډ ورکوم خان@123 او دا یوزر مست چینج پاسورډ at next login. کله چې تاسو ارګنایزیشن کې کار کوئ دې ته به خامخا چک لګوئ. صحیح شو. دې ته به تاسو مطلب اکثر یو یونیورسټي کمپس دی هغې کې 50 نیو سټوډنټان راغلل BCS کې ایډمیشن وکړلو. موږ څه چل کړلو د هر یو یوزر ته به هغې نامه په نامه باندې اکاونټ کریټ کړلو او پاسورډ لیټ سه موږ ورکړلو ABC. خو چې کله هغه لاګین کېږي فار د فرست ټایم هغې ته به یو میسج راشي چې کاینلی ته خپل پاسورډ چینج کا. بیا د هغې خپل پاسورډ د هغې خپله پرایویسي وي. نیکسټ کا او فینش کا. اوس څه چل کړلو ما یو یوزر کریټ کړلو څه په نامه باندې عثمان په نامه باندې. که دا عثمان یوزر اوس دلته لاګین کېږي دلته تاسو راځم زه دا سوري دا زه لږ کلاینټ دا لاګ آف کومه زه عثمان لاګین کومه. عثمان چې کله موږ لاګین کوو څه به کوو usman@google.com به لیکو او د هغې یوزر نیم به موږ لیکو. الټ کنټرول ډیلیټ تاسو پریس کوئ. ښه فی الحال خو دا یوزر ما سره نه دی که نه کلاینټ ای خو ما سره نه دی. زه سویچ یوزر کومه. ادر یوزر ته به زه راشمه. ادر یوزر ته به زه به څه ولیکمه usman@google.com. پاسورډ به ورکمه خان@123. دلته انیشلی که تاسو د usman@google.com ورم نه کوئ ځکه لاندې موږ سره یو آپشن راغلی چې یوازې تاسو یوزر نیم بای ډیفالټ موږ سره لاګین ټو ګوګل دی. صحیح شو. ښه دی خو ګوره په مطلب زه فی الحال ما ته څه لیکلی دي لاګین ټو ګوګل. ما ته دلته یوازې یوزر نیم پکار دی USMAN عثمان. پاسورډ به ورکمه خان@123 انټر به کمه. د یوزر must be changed before پاسورډ چینج کوم ځکه هلته ما چک لګولی و. دوباره پاسورډ وکومه. که تاسو همغه پاسورډ هم ورکوئ څه مسله نشته دی. مسله شته دی که نه سوري زه به زوړ پاسورډ هلته ما سره هغه چک دی هغه به خیر زه اخوا کومه بلکې هغه چک اخوا کوو بعد کې به یې اخوا کوو. سوري خان@123 صحیح شو. usman@123 دا پاسورډ دوباره وکوم usman@123. Unable to update the password. The value provided for the new password does not meet line complexity or history. همداسې کومه. صحیح شو. اولنی کیپټل غواړي. ښه اني هو دا څه وشولو ما پاسورډ چینج کړلو څه مسله نشته دی. دې پورې پوه شولې څه مسله خو نشته دی. دا خو سمپل هغه زمونږ بیسیک و. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې موږ ډسکشن کوو په OU باندې ډسکشن کوو په ګروپس باندې ډسکشن کوو او د یوزر مختلف طریقې دي هغې باندې ډسکشن کوو. نن دپاره کافي دی. نن لیکچر کې څه شک څه سوال څه کنفیوژن تپوس وکړه. کلیر دی ګوډ.